سبوی شو اوس د سبوی تقریبا لسنی بجې کیدن کی شل میړې په سلاس دا د ټول کې چې موږ شو ته دغه بار لوي دا مزدار مناسب انتظام صفا کمره خب مزدار پستاش پتیر شولا ډیر خوند وکړو دا غیر چاپیر دی وټلنا یہ غرونو مناظر دی پدے کے ڈیرا زخت زیادہ غور و شیر اور ڈیر سخت چھوڑا تو بس خدا غور ملا کی ڈیٹنگ مو پر کلام سمر پین ہوٹل کی کلام سمر پین ہوٹل دے دینا مارا مناسب انتظام دا گیر چپرا تین مناظر پستہ مناظر دی ورسران نجدو سن ہم دا دیر خوان کی الحمدللہ تو سرمو نور مناظر ہم پتی ویڈیو کی شیئر کوئی انشاءاللہ سیدہ ویڈیو بے تو سفاق شی آپ ہوٹل کی دنینا ہم دا وہ رسید گیر چپرا دا ٹولا وہ دا دی ہوٹل ڈبل سٹور ہوٹل دا خواہ مناسب روٹ ریٹ و خواہ مناسب بندوبست خواہ سوپا کمرے دا ریسپشن دا رسول چی تو سلامو و اسمخ کی دے سین ویو هم خیو دا هم واو رسید دا مو دی سین دی دفنا دی وطل نا ایو طرف نروتو دا دی وطل سر گیر چوپیر نزورا دا ډیر خوندناک مناظر دی او ډیر خوسته موسم دا یخنی ده خو بیا هم غرمه لګي نو داسې تربتول ولاغه پکې نشته دا د کلام سین ده ځکه مو ځنان دیوالان پټوان وباسي دا چر د سلو دی مرا دا داسې دا دی وټل سره سیر لا سیم بېږي د کلام سیم دا ډېر یخ او بېږي مطلب څو پکې پورې کېدل نشي دی چې ډېر یخ دی بل طرف زور له هم ډېرې زورورې اوبه هم دي ملم جدیلا ہوں لوگ یگی جے خپل جے خون دا او خیستا یا او کلام یو دیر منفرد خیستی دا یو خو جے کلاو دا دی تکنیک سپارس پاکی زیاد تی چیر تا دی پاکشی کینا و دی موسمنا و دی نظارونا خون دا خلا دا بالکل بیک سائڈ بہت دی مو دی ہوٹل کو بیک سائڈ کے دا سین بئی کی دے کلام والا
خاک پیش ہے وابرش میں دیر مقدار کی وابرش ہوئی دا کہ دیو جان سوڑن دیر زخ جاتا جن عظیموں کی وقت هم باز هر کسی نظارا شیر کنید امید داشت در ویدیو بده تاسو خوخشی دیر پان که یکین وسطو چه چه سرا هم فری تایم بی لگه در پیسه بچه کری بی و تور ارنج کی یو دیر پان کنید یو خو ریفرشمنت تا مطلع سلایه ده دیرو گرد ولو سوچونه نا ازاد چی و بل طرف بانده خسته خسته منظیر دی و خب خسته موسم دنو دیر خوان کنی چو کم رو چی امید دا چه ده انجای کبی داوست ننده چرشنبه ریز دا مسنی بجه دی منش کبشتام جنوری دا مطلب جنوری میاش ختم دو کے دا تو بیا ہم خڈیر سیار ہو گلی دی خڈیر وزیٹرز دی وخا موضوع موسم دا دی طبیعت خرابی دلو والا یا پر روڈ بائن سا مشکلات دا سنی دل پر کس سنو تو ریرین خر روڈ پر کلاو دا پس تاسو ټولو کتونکو له ملګرو له دا ریکوست ده چې د نوې ویډیوګانې در سره د اخره پورې کورو دا در سره لیک کوو شیر کوو او چینل در سره هم سبسکرایب کوو دا بیک سایډ باندې نیو هوټل کې چې شپه وه دا ده ان شاء الله تاسو سره به موږ مزید نور هم ښایسته مناظر په راتلونکي ویډیو کې شیر کوو اوس بس د موږ ملګري د هوټل نه د وتلو یو رای کوي چې څو مخکې نو بیا هغه مخکې چې کوم ښایسته کوم مناظر بیا به تاسو سره موږ هم شیر کوو ان شاء الله مزید مزال شروع شو کلام کی مخ کی روان جو مجھے تاثر بعد کلام مخ کی چکن میں خواستہ ملازیر دیا بتا سر شرکو یہ دینا مخ کی مجھے خپل ملکر و سرگڑی گو چی دو سی چی ننس پی بارے کی گاب شاب دو چرنگ دے انجوائی کری دا شہاب دا شہاب چرنگ نن چی کم شواہ کم موٹل کی اوکر خر وان جو کر چی تکلیف کھونو سوڑا کو خر دیر ہوا عبدالوحاب اس تو چرنگ تاثر کو لکھ وقتی ہو دے شئی گو وختي ودیو خو بس خو پښتا خواندې او غارم پرتون تر کې خواندې ډېر کړه کنه ډېر پښتا خواندې او دې کلام دې مناظر نه خواندې وو او دې خواندې او خاطی خوشتا ور مړي وو او اخي او بډي خشنه بوټي دي الحمدلله بازا ګور یو دې ډېر دې خوش قسمتې خبره ده چې موږ یو بل سناولا او استاد ما مایدا سناولا او استاد ما غم ماشالله طبيعت خله شپای کړي او ولوي خو له خاګر مګم نو هم خبرې کې هم د خپل خیالات اظهار وکړه آی چې دې خوستا موسم وو ډېر خواندې وکړه و دا خواهش ظاهر کرده دی که بسی که مسلسل دیزه که نینو کم از کم بیاشته که یا دو بیاشته که سره رو چی بود دیزه چکار که وی دیر خونده که نزی دیر خوند کمی سره پکی پیرا فریش نو دیمی سره و سو مزید خواهش مو دیتا سر شهر کنی کنم شهر کنی